د لوی مهربانه سیختن تعالی په نامه د نن خبرونه خدمتونه لیدونکو زما همدر سلامونه او خې چاري ومني. درنو لیدونکو د نن ورځې بحث مو د یو بنسټ په نظر بوختنه باندې راڅرخي. دا بنسټ د دیموکراسي نړیوال بنسټ دی او د ثور، جوزا، سرطان او اسد په میاشتو کې نظر بوختنه کړې ده. په څلور دي شولاتونو کې له څلور زره او شلو تنو ځوانانو سره خبرې کړې دي او دا نظر پوښتنه د مغه څلور میاشتو د پداسيال کې چې اوس وخت لا په دې باندې تیریږي. په دغه نظر پوښتنه کې راغلي چې دو اتیا سلنه ځوانان د اقتصادي بد وضعیت او بیکاری نه سر ټکوي. 15% بیا وایي چې دولت او حکومت ورته پاملرنه نه کوي. ندیرش پیسد زوانان له ولسمشر نه ناراض دي وای چې ولسمشر په خپل کارونو کې پاتې راغلی. همدار سلور سلوخ پیسد بیا د اجرایی رئیس له کړنو ناخوخه دي او په دې نظر پښتنه کې دا هم ویل شوی دي چې چیرته حالات کنټرول نشي او دولت دغه مسایل توجه ونه کی نو راتلونکي حالت په تر دې هم ډیر وخیم ده. په داسې حال کې ده چې په دغه نظر پښتنه سلور میاشتې نورم اوخت دي او په دغه څلور میاشتو کې د افغانستان حالات تر ډیره حده پورې نور هم د ستونزو و طرف ته تللی. نامنی ډیره شوې، بیکاری ډیره شوې، اقتصادي مسایل ډیر شوي دي او نور سیاسي ګډوډۍ هم اوج نیولی دی. په همدې باندې بحث کوو چې که دا حالت همداسې دوام وکړي د حکومت راتلونکي درې نیم یا درې کلونه به څه وړ وي. را سره درانه میلمانه ښاغلی جمال ناصر اصولي د سیاسي چارو شنونکی او ښاغلی معروف قادری د کاریګرو د ټولنې مشر، دواړه ستړي مشر اصولي صاحب، دغه نظر پوښتنې یو سرخام ما تاسو ته وویلې دا د ثور، جوزا، سرطان او اسد د میاشتو ده. تاسو راته ویلی شئ چې څومره د دې نظر پوښتنې سره تاسو موافق یاست یا فکر کوئ چې دا واقعیت په واقعیت باندې ولاړه نظر پوښتنه ده؟ د افغانستان ډیری ځوانان او ډیری اوسیدونکي چې دي هغه لمدغه مسایلو نه رنځ وړي او تعداد یې هم په دومره لوړه کچه دی. تاسو څومره ورسره موافق شئ دې مسئلې سره؟ بخون کې خدای په نامه قدرمن میلمه تاسو ته او د ټلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ګورئ، زموږ هیواد یو یو نیم کال مخکې د ځوانانو دپاره هغه کارونه چې مهیا کړي وو که اوس ځیر شو ورته، په اوسني حالت کې موږ چې عملاً په همدې ټولنه کې ژوند کوو وی ګورو، نو ډېر داسې ځوانان به پیدا کړو چې دوی بیکاره شوي دي. د مثال په توګه دوه کاله مخکې، یو نیم کال مخکې، کم ساختماني شرکتونو چې کار کوو، کم تجارتي شرکتونو او انجوګانو چې کار کوو، د هغې شرکتونو سره په یو نه یو ډول هغه کاریګرو، انجینیرانو ټولو چې د دوی سره کار کوو، په حدود د سلو نه نیولی تر اووه سوو تر اته سوه تر زرو کسانو د دوی سره په کار بوخت وو. اوس چې ګورو هغه شرکتونه نه یوازې دا چې کاریګر لري، انجینیران لري، دوی خپل دفترونه وتړل او خپل کور ته لاړل، یعنی ټول بیکاره شول سره. دا د یوه موضوع. دوهمه موضوع، د کال په اوایلو کې یوه سروې چې د سایر ریاست لخوا شوې وه، خپله د افغانستان د دولت لخوا، دوی ویلي وو چې په هماغه وخت کې 1.8 میلیونه ځوانان، هغه څوک چې کار کولی شي، چې همدغه ډېر لوی رقم دی، دغه بیکاره دي. په څنګ کې ورسره چې یو کال مخکې بیکاری 25% وه، هغه تر 40% ځان پورته کړی وو. همداشان که موږ تاسو په دومره واړه هیواد کې لکه افغانستان چې 1.5 میلیونه نفوس لري، موږ تاسو وګورو چې په دې 1.5 میلیون نفوس کې هغه ځوانان چې 2 میلیونه یې بیکاره وي، 3.5-4 میلیونه معتاد ولري، یعنی دا د معتادۍ موضوع هم، دا هم یوه لویه ننګونه ده د افغانستان د حکومت او د ملت دپاره چې دا د ټولو ځوانانو، هغه ځوانان چې کار کولی شي دوی له منځه وړی شي او دوی د ټولنې دپاره یو فاسده پدیده جوړولی شي. دا هم یعنی 3 میلیونه چې معتاد شي، 2 میلیونه بیکاره شي، چې دغه د 6 میلیونه شول.
پښپاګو میلیونو کې ماشومان مختصلرو چې عمومي سروې راوخو یو اصولي صف مجموع کې د بیکاری مسله ده. یو دغه اقتصادي حالت موږ ولې د سیاسي ګډوډۍ دی نه جوړ جاړی دی د سیاسي مشرانو تر مابینز دغه ټول حالات دی په مجموع کې دغه نظر پښتنې په اړه باندې ستاسو نظر څه دی؟ ورسره موافق یاست؟ فکر کوئ چې 20% ځوانان د بیکاری او د اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دی ولدي زرا زم استاسو ما استاسو سوال تر اتلم چون لک رنام په واچول باندې موضوع باندې زما په نظر باندې دا سرویچ شوی دا دام په کوم بنسټ باندې شوی دا زما په نظر او زما په اند باندې دا سروي حقیقت ربرسیره کړی دی چون موږ په دا ټولنه کې وینو بدون دی همدغه سروي چې د سرویګانې کې موږ په دې ټولنه کې یو هغه څوک چې په خوای کار کوي اوس بیکاره شوی دی یعنی مخکې چې اشاره وکړه هغه شرکتونه انجوګانې ټول هغه چې ټولو خلکو ځوانان ورسره کار کوي هغه ټول بیکاره شوی دي. دا سروې په یو حقیقت ولاړه ده. موږ د افغانستان د سیاسونو ننګونې هم وینو چې په خپل منځ کې دوی لاسو ګریوان دي سره واکونه سره وویشل د افغانستان د خلکو په رایو یې تجارت وکړ دوی په خپل منځ کې وسو لاسو ګریوان په څوکیو دي سره دوی یو بل نه پریږدي چې پراخ قدم کیږدي. علت څه دی؟ علت یې همدغه دی چې دوی ونه شو کولای چې همدغه مشکل حل کړي په خپل منځ کې. که چیرې دوی خپل مشکل په خپل منځ کې سره حل کړی وای ځوانانو هم کولای شول چې کار پیدا کړي او دوی باعث د دې ګرځېدل چې ځوانانو ته کار ورکړي. برعکس دوی د ځوانانو څخه کار واخیستو دوی د افغانستان څخه تجاران وتختول دوی د افغانستان څخه پیسې وباسلې یعنی هغه پنګونه چې تجارانو دلته کوله په د اوسنی وضعیت کې چې امنیتي وضعیت مختصو وینو په څه حالت کې دی تجاران هیڅ وخت نه غواړي چې دلته څه پنګونه وکړي. کله چې پنګونه ونه شو نو ځوانان د چا سره کار وکړي؟ ډېره مننه جناب اصولي صاحب. ښاغلی قادری دغه نظر بوختنه چې د سلورو میاشتو مخکې خبرې کوي هغه وخت کې د سلور زر ځوانانو سره خبرې شوې دي. تاسو په ساندې اساسو د کاریګرو د ټولنې مشر یاست. افغانستان د کاریګرو وضعیت په تاسو بهتره معلومی. فکر کوي چې په د اسد د میاشتې نه راورسته د زمري د میاشتې نه راورسته تر اوسه حالات بهتره شوي کله نور هم خراب شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و اصولی صاحب و بینندگان عزیز. بله سلام. قسمی که همگان در جریان قرار دارند مدت قبل اشا فاندیشن هم گزارشی را بر رسانه ها دادن و در حال حاضر هم نهاد جوانان گزارشی را پخش کردن. ما در جریان قرار داریم و میبینیم کارخانه ها را و کمپنی ها را و کسایی که بیکار میشن افزایش بیکاری از او روزها کرده از فصل اول سال کرده به مراتب در این فصل بیشتر و بیشتر شده. یکی از نمونه‌های مثالش همی است که در حدود 200 هزار جوان ما کشور ترک گفتن و رفتن به کشورهای اروپایی. در پهلوی ازو میبینیم همه روزه همگان میبینن که متادین روز به روز افزایش پیدا میکنن به علاوه که 3 میلیون را که ارقام داده وزارت صحت عامه افغانستان و ای اثاری هست هر روز اگر یک متاد یک نفر مصاب بسازه شما ببینین که وضعیت به کجا روان هست. در پهلوی ازو تعدادی از معتادین که شفاخانه برشان در نظر گرفتن و یا را بردن که تداوی شون و یا هم که تداوی میشن اولا هزینه بردار است. ما میگیم وقایه قبل از وقوع، وقایه ارزانتر و بهتر و آسانتر است نسبت به معالجه. وقتی که ایا را میبرن تداوی میکنن یک هزینه وجه مصرف میشه و از تداوی هم که میان بیرون دوباره زمینه کار برشان نیست که یا برن مشغول به کار شوند و دوباره در این محیط ناسالم نرن و دوباره مصاب نشن. این یک مصرف فکر کنم بی جاواری هست. در پهلوی ازو شما میدانین که نتانستیم زمینه را برای کسایی که مهاجر بودن در حدود 6 میلیون ما مهاجر داریم که خارج از وطن زندگی میکنن و اونها هم انتظار ازی هستن که ایجاد زمینه کار شوه و به کشور خود برگردن. این 3 میلیون معتاد، 6 میلیون هم مهاجر، 200 هزار هم در این اواخر رفته بیرون و در اینجا هم این نظرسنجی که صورت گرفته این میزان نارضایتی و بیکاری و فقر و زیر خط فقر قرار گرفتن هم ارقامش بالا رفته. شما میشه از اسرائیل مرکزی افغانستان بپرسین
روز به روز افزایش پیدا میکنه و میزان نارضایتی هم به این دلیل بیشتر شده، چون به مکلفیت‌های خود نتونست دولت عمل بکنه و مطابق اون عمو وعده‌ای را که برای مردم کرده بودن ای است که روز به روز فاصله ایجاد شده. جناب خادری، وقتی که مسئولین دولت صحبت میکنه اونا خیلی خوشبین میباشه از کارکردهایی که اونا کردن یا پلانهایی که اونا زیر دست دارن. وقتی که صحبت میکنن مثلا پروژه تایپی هست، اونا گفته بودن که تا 20,000 برای جوان اینا کار پیدا میکنن. دیگه مسائل این پروژه در افغانستان اون کارهایشان آغاز شده، دیگه کارام این وحدت ملی، حکومت وحدت ملی اینا میگن که ما انجام دادین. فکر میکنین که واقعا کار میکنن اینا، چیزی دارن یا برای مردم دروغ میگن؟ اصلا این چیزی در پشت نیست، کار نیست و مردم امور هم که در کمپین گفته بودن عالم، مردم یعنی دروغ برشان گفته میرن. شما چی نظر دارین؟ مردم آینه تمام نمای دولت مردا هستن. شما صدای مردم هم میشنوین، شما گزارش ها رو میخوانین، شما سروی ها رو میبینین. ای است که پاسخ دولت مردای ما را اونا به شکل بسیار واضح گفتن. تشکر. تشکر جناب خادریش. حقاً اصولی فکر کوی چه واقعاً ملی وحدت حکومت دومره کنزور ده لکه سرنگه چه قادریسه بویلی چه معتادین پاگه کچه که دی، زموگ مهاجرین پاگه کچه که دی، او دغه تازه مهاجرین چه موگ اروپا و نور و هیوادونو تلرو اغوی هم پاگه کچه که دی، او ورست تربلی ده بیکاری کچه زیادی گی. فکر کوی چې واقعا د ملي وحدت حکومت په یوه نیم کال کې هیڅ هم ونه کړل، دغه پروژې چې دوی پیل کړلې، چې دغه په کانفرانسو کې دغه وزیر صاحبان او په خپله ولسمشر او اجرایي رئیس خبرې کوي، دا هسې د خلکو په سترګو کې خاورې اچول دي؟ او کنه فکر کوي چې د دولت په وړاندې باندې، د دې حکومت په وړاندې باندې څه منظم تبلیغات هم صورت نیسي؟ تبلیغات دي او نه پرېږدي چې د دولت دغه کارونه رامونه کیس شی او برجسته شی؟ ستاسو فکر څه دی؟ ګورئ، موږ تاسو هغه څه ته کار ویلی شو چې عمل نه موږ وینو. تاسو د تاپی پروژه یاد کړه، د تاپی پروژه د طالبانو په وخت کې شروع شوې وه یا خبرې پې شوې وې. د پخواني ولسمشر کرزي په وخت کې همدې پروژې ته یو څه پراختیا ورکړل شوه، کار پې وشو، اوس یې افتتاح وشوه. دا چې حکومت وایي چې په دې پروژه کې به 40,000 یا 10,000 ځوانانو ته کار پیدا کړو، دا د وخت خبره ده چې دا کله پلی کېږي او عملا په کار ولوېدل. اوس یو تخیل دی، دا تخیل په دې دی لکه موږ چې خوب وینو او وایو چې دا خوب به کله رښتیا کېږي. عملا موږ شی نه دي لیدلي تر اوسه. عملا که موږ ځوانان په کار ولیدل چې 1000 ځوانان حداقل په کار لګیا شول، دوی تا کار پیدا شو، موږ د حکومت منو چې حکومت خپل کار وکړ او عملا دغه دی کاری پیدا کړم ځوانانو ته. د کنفرانسونو دوی وایي، حکومت وایي اصولي صاحب چې خلک باید له گزاره وکړي او دوه درې کاله موږ ته صبر وکړي، موږ بنسټیز کارونه کوو، اوږدمهالې پروژې تر لاس لاندې لرو. دا ورسره منئ؟ ګورئ، اوږدمهالې پروژې په څه معنی؟ په هغه هیواد کې چې امنیت اصلا نشته، څوک نشي کولای چې د کابل څخه میدان وردګو ته په آرامه سفر وکړي، څوک نشي کولای چې د کابل څخه لوګر ته په آرامه فضا کې سفر وکړي، ډاریږي په لارو کې چې څوک هم کوز نه کړي. په دغسې یو ملک کې چې امنیت اصلا وجود نه لري، یوازې په ښارونو کې امنیت دی، هملته حکومت شته دی، او هلته هم چې د چا درته خوښه شوه هملته ترور کوي. بنان په دې هیواد کې اوږدمهاله پروژې کله پلی کېږي؟ زموږ اقتصاد پوهان او زموږ رهبران او سیاسیون باید په دې پوه شي چې د ټولو نه مهمه مسله اول د امنیت دی. دوی حداقل دومره کړي وایي چې د امنیت یو څه پراخ کړی وایي، تر ولسوالیو خو یې رسولی وایي. په غرو کې موږ امنیت نه سولو په اړه باندې خبرې کوي، اسلام آباد کې خبرې شروع دي. دا هم ښه کار نه دی. دا هم لکه یو حماقت چې څوک وکړي بل حماقت په سر یې وکړي. ولې حماقت په دې دی چې دیارلس ورلس کاله کېږي چې د پاکستان سره موږ د دروازې لاس نیولی دی، ورته وایي چې موږ ته سوله راکړه. پاکستان موږ ته سوله نه راکوي. کله چې پاکستان د هغې ورځې انګلیس ایجاد کړ او وزېږو د نړۍ په نقشه باندې، د هغې ورځې پاکستان صادق نه دی پاتې شوی. کله کېدای شي
او زموږ سیاسيون د تماول لري چې پاکستان دوی پاکستان دوی ته باید سي سوله ورکی. دا ناممکنه یو خبره ده. دوی سره ناستی الته زنه وایم د سولې خبرې چې په هر ځای کې وي په هر ډول وي باید وشي چې موږ سولې ته تګیو. خو خبره دلته ده چې پاکستان افغانستان ته سوله نه ورکوي، پاکستان افغانستان ته بمونه رالیږي، پاکستان افغانستان ته باروت رالیږي، پاکستان د افغانستان څخه قلم باسي او ټوپک ورته رالیږي. بنان دغه دا یو داسې حماقت و چې بیا هم زموږ سیاسیونو وکاو، بیا هم چې پاکستان ته ځي او هلته د سولې خبرې کوي د پاکستانیانو سره، بیا به هم دا یو ساده دوب وي او بیا به هم زموږ د سیاسیونو هغه لجوجانه او طفلانه برخورد وي. ډېره مننه اصولي صاحب. ښاغلی قادري، اوس موږ په انټرنیټ کې وینو، په خبرو کې وینو چې دولت مختلف ارګانونو یې حتی ولایتونو یې د ولایتونو په کچه په سلګونو حتی په زرګونو پوسټونه چې دوی اعلان کړي اعلان دپاره ورکړي دي. فکر نه کوئ چې دا د کار دپاره یو ښه زمینه ده؟ او تاسو په دې اړه باندې کوم کار کړی دی، کوم څه فکر لرئ، څه نظر لرئ چې دومره ډېر بستونه د کاریګرو دپاره بلاخره کاری پکې، د نورو لوستو ځوانانو دپاره باید کاری پکې، دا یو ښه فکر، یو ښه زیری نه دی، یو ښه هیله نه ده؟ ما به اصلاح اداره موافق هستیم، اما اصلاحات اداری از طول 10 سال به این طرف یک کمیسیون به اصطلاح ایجاد شد و ای اگر کارایش خوب بوده، نتیجه داده، شفاف بوده، پس هر رژیمی که میایه یک تعداد کنار میزنه و یک تعداد دیگر به جایش میاره و ای است که در کارا سکتگی به وجود میاره، رکود به وجود میاره، نارضایتی به وجود میاره. اگر یه انسان ها شایسته بودن، مطابق معیارها برابر بودن و یار مقرر کرده بودن، پس نیازی نیست که هر روز ما سی بی آر بکنیم، هر روز ما پی آر آر بکنیم و هر روز بیم و اصلاح میکنیم اداره. ای به باور ما یک سلسله نارضایتی ها را به میان آورده. خوب است که امی اداره اگر اداره با اعتبار است. قادری صاحب، سوال ما این بود که در بعض ادارات دولتی حتی در ولایات بعضی پوست ها یعنی اعلان شده، به اعلان رفته، ما در رسانه ها میبینیم. یعنی فکر نمی کنید که یک امیدواری است برای جوان ها، برای جوان های بیکار که اونا تحصیل کردن که بیاین در این ادارات کار بکنن؟ این خود یک امیدواری است، اما در او حد نیست که ای جوانای بیکار تحصیل کرده لسانس و ماستر و کسایی که دکترا دارن در ای ادارات جذب شوند. و بیباوری دیگه وجود داره که شفافیت پروسه را باورمند مردم نیستن و به با این باور هستن که هر کسی که آمد اوجه چهار تا از مرتبطین یا دوستای خود در اوجه میرن، از شفافیتش مردم بیباور هستن. و در کنار ازی یک آدم از ایجه بیکار میشه و یه آدم دیگه مشغول به کار میشه. ببین، کار حق هر افغان است. ما در این اصلاح اداره موافق هستیم، اما به بیکاری موافق نیستیم. کسایی که از این جهت اگر شایستگی نداره، واجد شرایط نیست، اصول امی است که باید از این پست وقتی که کنار زده میشه باید جای دیگه برش کار ایجاد شود. اگر این آدم به خانه خود میره میشینه و ما در این دل خوش بکنیم که کس دیگه در جایش نصب میشه، این ایجاد کار نیست و این را ما را امیدوار برای ازی نمیسازه. به این دلیل است که امروز خانمو جوانای ما هم از لحاظ امنیتی، هم از لحاظ سیاسی، هم از لحاظ اقتصادی اینا بی باور شدن و روز به روز شما میبینین که جناب قادری صاحب علی، شما مسئول یک بخش از کارگر هستین یا کسی که بیکار هستن از اونو بخش هستین، ولی ما هر روز میشینیم سر دولت انتخاب میکنیم، یعنی دولت در مجموع باید چی بکنه، حکومت به نظر شما چی باید بکنه که برای جوانا کار پیدا شوه، برای مردم کار پیدا شوه، رفاه در کشور بیاید، دیگه مسائل پیشرفت بکنه؟ فکرتان چی است که کدام کارها را به نظر شما یک دو سه اینا انجام بده؟ در قدم اول اینا با کارهای بنیادی ما همیشه گفتیم که زیربناها را باید روش تمرکز بکنن. مثلا زیربناها، ببینید شما همین در حال حاضر ما برق از تاجکستان، ترکمنستان، از کشورهای دیگه داریم، هر روزی هم خواستن رو قطع میکنن و روزانه چه مقدار پول از جیب افغانا میره به کشورهای آسیای میانه، در حالی که ما آبای وافر داریم، آبای ما و کشورهای همسایه ما اکثرا سرازیر میشه مفت رایگان. یکی از کارهای است. تا زمانی که ما برق نداشته باشیم، برق
اساس خود که ما را تمویل میکنه خارجی ها اونا برای ما پول نمیده که مثلا ما یک کارهای بنیادی بکنیم. پس چرا این ارقام ها داده میشه که میلیارد ها دلار برای افغانستان داده شده؟ خو این داده شده، خو داده شدن و اموجا داده شدن که خارجی ها میخوان که اون اموجا باید کار بکنن. ببینین یه در واقع خانه هستیم، وقتی که برای ما میدن که موثریت نداشته باشه و بالای ما حساب شه، ما نباید بپذیریم. ما باید سر کارهای بنیادی که امروز بعد از کاهش کمک ها ما شاید افزایش بیکاری نمی بودیم. در کنار ازو یک چیز دیگر هم من میخوام خدمت شما به عرض برسانم که کسایی که برای دولت ما مشوره میدن، فکر کنم که برای مشوره های بسیار معقول و خوب نمیدن. در حال حاضر ما یک نهاد هستیم، هر روز برآمدیم، راهپیمایی کردیم، تظاهرات کردیم، به میدیا ششتیم، کار خواستیم، کار قره افغان است، باید اداره اصلاح شود، برای جوانان کار ایجاد شود، معتادین فلان فلان. اما در حال حاضر نو ارگان تنها بالای ما تعیین کردن که دیگه ما صدای ما خفه شود. خود شما ببینید، ما یک نهاد اجتماعی مستقل دموکراتیک انتخابی واید بودجه‌ای دولت نه، ما کسی هستیم که به نمایندگی از کارمندا و کارگرای افغانستان به سازمان بین المللی کار همه ساله میریم، نمایندگی میکنیم و حکومت داری خوبه به وجود به تمثیل میگیریم، عضو کنفدراسیون جهان هستیم. در حال حاضر سر اینیمی مسائلی که مقررات مرتبط به کار بوده که 10 سال عملی نشده، ما با شرکای اجتماعی ما کار میکنیم. نو ارگان سر ما تعیین کردن که جایگاه حقوقی زیاره، 50 سال از ما سابقه داریم، تا بال کس خبر نداشت که جایگاه حقوقی ما چی هست. ما چی شما میگین که حکومت وحدت ملی نه تنهایی که برای مردم یعنی سهولت ناورد، کارایشان درست نکردن، آسان نکردن، بلکه دیگه مشکلات هم برای بعضی نهادها که کار میکردن مشکل کردن. بله، ما که دادخواهی میکنیم، صدای ما را بلند کردیم و ما یک نهاد دموکراتیک، یک ماه بعد ما کنگره داریم که از سطح افغانستان اعضای ما جمع میشه، نماینده منتخب ما جمع. نو ارگان بالای ما آمده، هر روز سوال میکنه تو چند داری، چند مصرف کردی، چند خوردی، از کجا کردی. برادر، کسی که پول میده برای زو حساب ده هستی، کسی که تو را مقرر میکنه صلاحیت منفک کردن تا داره. ببین این باعث ناره، ما 150,000 عضو عقل از ویده داریم. اگر یا مربوط هر خانواده که از 5 نفر باشن، شما 150 را ضرب بکنین چند میشن؟ اینی میره آمدن که شما کارتان متوقف بکنین، ما جایگاه حقوقی شما را میبینیم. ما در حالی که عضویت کنفدراسیون جهان داریم، ما 50 سال سابقه داریم، اساسنامه ما ثبت و راجستر از جواز فعالیت داریم، یک نهاد ملی و بین المللی هستیم، تا هنوز نفهمیدید که جایگاه حقوقی ما چیست. تشکر. این فاصله را ایجاد کردم. بالکل. خاله اصولی، دغه وسانه کوم حالت چې راغلی دی، موږ د 2013 کال نه مخکې د په هیواد کې یو لکو 50,000 بهرني سرتیری درلودل، غوی دلته پروژې درلودلې په مختلفو برخو کې، دلته خلکو کار ورسره کاوه، هغوی چې وتل اوس تعداد 10,000 و 12,000 په شاوخوا کې دی. نو دغه هم ځینې خلک وایي چې ځینې مشکلات اقتصادي مسایل رامنځته کړي دي، او نور هغه پروژې چې لا تر اوسه پورې بهرنیان په خپل لاس کې لري، لا ځینو خلکو ته ورکړي دي، ځینې نور مسایل چې لا د پخوانه راپاتې دي. څه فکر کوئ چې په دې اوسنیو مسایلو کې څومره بهرنیان هم دخیل دي، څومره هغوی پړه دي، څومره هغوی مسؤول دي په دغه مسایلو کې چې افغانستان ته اوس ورپېښ دي؟ ګوري، دا موضوع سمه ده زما په نظر باندې، چون بهرنیانو دلته شتون درلود، د یو لڅ قضیات و، د دوی سره افغانانو کار کوه، کله چې دوی وتل همغه افغانان هم بیکاره شول، دا هم د بیکارۍ په کچه باندې یو تاثیر لري. دویمه موضوع، یو مثال زه په کندهار کې د یوې د برق فابریکې درکوم. امریکایان جیک شول 350 میلیونه ډالر یې په کندهار کې د ډیزلو په جنراتورونو ولګولې، یو فابریکا د برق چې تولیدوي دغه یې جوړه کړه. په 350 میلیونو ډالرو کې که چیرې دا یو کال کار وکړي او خلکو ته برېښنا ورکړي، نو باید 100 میلیونه ډالر په ډیزل ورته مصرف کړي. دغه فابریکا دوی اول د ځان دپاره جوړه کړې وه، وروسته یې د افغانستان حکومت ته وسپارله. خو ګورئ خبره چی ده، د افغانستان حکومت 100 میلیونه ډالر د جنراتورون د ډیزل دپاره لري؟ نه، بنام امریکانو نه غوښتل چې په افغانستان کې بنسټیزې پروژې جوړې کړي. دوی د تل دپاره کوښښ کړی چې یو برمصرف مسایل ټول رامنځته کړي، تر څو چې دوی په آینده کې
د افغانستان اوزی او هغه پروژې چې په هغه وخت کې دوی ته په کار وي بیا د افغانستان حکومت یا خلکو ته په درد و نخري. ډیره مننه جناب اصولي صاحب خغلی قادری صاحب چراله مسلم په دې خبرونه کې باس وکړ. کورودان قدرمن لیدونکو تر بل خبرونه مولوی علامه